جلال آباد ښاروالۍ د ښار د داخلي سړکونو د ترمیم او جوړېدو چارې پیل کړي دي. د دغو سړکونو له جملې د کرنې ریاست تر څنګ غځېدلی سړک، مستوپیه څلور لارې او ګرنیزون چړایي پورې سړک چې قیر یا اسفالټ یې کلونه وړاندې اچول شوی و او د داغګیرۍ قابلیت یې نه درلود، په همدې اساس یې د بیا ځل قیر کېدو چارې پیل شوې. د جلال آباد ښاروالۍ ویاند وایي د 2000 متره مربع په اوږدوالي په دغه سړک شاوخوا 15 میلیون افغانۍ لګښت راځي چې لګښت یې د ښاروالۍ له بودیجې ورکول کېږي. دا پروژه تقریبا ټول 2000 متره مربع اوږدوالی لري. دا سړک چې د زراعت ریاست شروع دی، د ګرنیزون چړې پورې دواړه طرفه ده، د سړک کې ریزي ده. همداشان د ترافیک یو نښو علایمې دي چې ټول هغه معیارونه چې سړک لري په دغه پروژه کې شامل دي. د دې پروژې ټول لګښت چې د 15 میلیون افغانۍ کېږي چې جلال آباد ښاروالۍ له داخلي عوایدو ورکول کېږي. په ورته وخت کې یو شمېر جلال آباد ښاریان او موټر چلوونکي د ښاروالۍ له لورې د دغو سړکونو په بیا ځل قیر کېدو خوښ دي. دوی وایي له دې وړاندې موټر چلوونکي د کنډو کپر سړکونو له امله له ګڼو ستونزو سره مخامخ وو. دا لارې اوس چې جوړې کړې پخې شولې، د اسلامي امارات نه ډېر خوشحالي. بس دا چې خو پوخ شو سړکونه، ورسره ډېر مونږ هم خوشحالي وو، رکشې مو هم خوشحالي دي، پوه شوې، خلک هم ورنه خوشحالي دي، او بس ډېر ښه کار وشو. د جلال آباد ښاروالۍ د مسؤلینو د معلوماتو له مخې روان کال کې به د ښار ټول هغه سړکونه چې تخریب شوي دي له سره برغول شي.